دلته هم سره بیا یو ځل یو چن ناسا مون ناسا یو ماشوم ولار دی هغه سره به خبرې کوو. دام د کرکټ ډېر غټ پین دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم دی؟ خیام. خیام په دې مې پی کې پاکستان میچ وګټو په هر زمان پکې ډېر ښه سینچری والا څه ویل غواړي دی په باره کې؟ دوی ته ما ویلي چې بابر اعظم کینګ دی خو دوی واسې نه منل. دوی به ټولې ویلې بې غولان دي او نن وته په هر زمان او بابر اعظم ځان ښکاره کړو که نه. دې کسانو ته ووایه چې چا درته ویلي دا ولاړ دي وغوی وته دې ټولو راته ویلي دي دې ټولو راته ویلي دي او شاهینشاه خو پکې وکټې وانهغشتلې نه پکې خاریس روپ واغشتلې. خاریس روپ هم پکې واغشتله او وسیم جونیر پکې ډېر خبر وکړل یو سو اورو کې 60 رنز ورکول او درې وکټې ور واغشتلې. بابر اعظم ته څه ویل غواړي؟ بابر اعظم کینګ دی. کینګ دی کینګ دی یو ځل به وایا څه شي؟ بابر اعظم کینګ دی. دا ماشوم به چې ما په دې خلکو ته ویزه بدی پازابو لمچیا بابر اعظم اکثر لمچیا غوړ شنو دا په خلکو ډیر پازابو خلکو په وته لري تاسو دا کیلاړي دا وکړه دا وکړه نو نن دا ډیر خوشاله دی د چې کم کیلاړي دی بابر اعظم هغه ویننګ گیم کو او میچ وګټل. مننه چې مننه مننه.